रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू होम बायोलॉजी। नन बमगा बहस का ऊपर यूनिसेलुलर और मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म बारे के कम जी क्लास 10 मशुमान नी दे फेसि स्टूडेंटान नी दागुई दा पारा दा टॉपिक छे दे बिल्कुल आसान दे। हो दा टॉपिक मारा अगस्त दे दे क्लास 6 द साइंस द बुक ना। पर सरकारी स्कूलों ने के जी कम दशपगम क्लास साइंस वेरे की गी बाकी अवलाने चैप्टर पर पेज नंबर 7 बने दायो टॉपिक दे यूनिसेलुलर एंड मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म। ने आवल बती मुंगा रावालू ची दा यूनिसेलुलर ची दे दसत होई। नो मुंगा द दी यूनिसेलुलर दे टेकी तो मुंगु गुरु नो दा यूनिसेलुलर दे टेकी ची दे तब आवल पसर ची दे जुद बजेगा नो से कोई पदी सी की दे यूनी औ सेलुलर द यूनी दा टेकी ची दे द बदे जुदा कम औ द दिन इलावा द सेलुलर टेकी ची दे देखी बदा सिर ची दे द जुदा कम नो से कोई दत बटकी शो यो दे यूनी औ बल जुंग सरा दे सेल यू एन आई यूनी दी यूनी मतलब दे यो और द सिल मतलब दे खुलिया खुद लुलर टके आ गए यूनी सुलर नो दी मतलब सोचो कि यो ऑर्गेनिज्म दे मुझे ऑर्गेनिज्म खबरों को कि दा यो जुन दे सिस दे और दे दे यवी खुलिये न जोड़ ले जिकला यो ऑर्गेनिज्म यो जुन दे सिस दे यवी खुलिये न जोड़ी نو هغه ته موږ څه وایو چې دا ارګانیزم چې دی دا څه دی دا یونیسلولر دی په دې باندې لږ ځان پوه کړئ هغه ژوندي څیزونه چې کوم موږ په خپلو سترګو باندې نه وینو په دې کې خبره څه ده په یونیسلولر کې چې کین ناټ بی سین دا چې دی موږ نه شو لیدلی ولې نه شو لیدلی د هغې وجه څه ده د هغې وجه دا ده چې کین ناټ بی سین کوم یونیسلولر ارګانیزم چې دی نغه موږ نه شولې ده داغه وجه سره چې دا ډیر زیات واړی دي چې کله ډیر زیات واړی مطلب سره چې دی وی خولې نه جوړي ان چې کله دی وی خولې نه جوړي داغه د سیکولو د پاره داغه د سټډي کول د پاره موږ چې شی استعمالو داغه د پاره موږ استعمالو مایکروسکوپ مایکروسکوپ یو الګا په لیبرټری کې چې دا غتا سورې دل په دې پکچر کې چې هم تاسو لري شي دا زوم سره مایکروسکوپ دی په دې مایکروسکوپ ته د مایکرو مطلب دی وړو کې او د سکوپ مطلب دی لیدل یعنی یو وګه سیس چې دی اسې کول چې کوم موږ د زوم بری سترګو باندې موږ تنخ کاری هغه موږ په یو اله باندې سې کو نه غي ته موږ وایو مایکروسکوپ په دې باندې ځان پوه کړئ د یونیسلولر مطلب دا دی هغه ژوندۍ سيزونه چې هغه سترګ او سترګ دی وی خولې نه جوړي د خولې نه ولې جوړي ځکه چې زوم سره کم سیل چې دی نو سیل موږ وایو سیل چې دی دا بلډینګ بلاک دی द बिल्डिंग ब्लॉक मतलब सर द बिल्डिंग ब्लॉक मतलब दादे कपर अस कोस मुंगे दीवाल जोड़ो पर दीवाल की चीजें मुंगे यो खत के खौदा ठीक शो बिया मुंगे बला खखता बिया बला देवन लपास चीजें मुंगे बला खत की दो बिया चीजें बला नो दा जुम सर दिस यो दीवाल जोड़ शो वे यो ब्लॉक कुंद की चीजें दा जुम सर जोड़ शो अगर सके जुम कमरा जोड़ो या कोर जोड़ो बिल्डिंग जोड़ो और मुंगे यो खत की दो बिया बला अंदी मतलब सर چې دا یو سیل لے دا بل سیل لے دا چې دا بل سیل دا چې بل سیل شو او دا چې بل سیل شو نو دا خولی چې دی دا راغونډی او دا په جبه باندې یو ارګانیزم چې دی جوړای خو چې کله موږ د یونیسلولر خبره کوو نو د دې مطلب به صحیح د دې مطلب بدایي چې دا ارګانیزم چې دی دا صرف او صرف د یوې خولی نه جوړلی د یو سیل نه جوړلی چې کله د یو سیل نه جوړي هغه موږ نه شو لیدی هغه موږ په مایکروسکوپ باندې شي کوو اوس د دې مثال نه شي د دې مثالونو په تاسو له ټریډر کما په دې پکچر کې ویني په دې کې اولنی اگزامپل چې دی هغه ته موږ وایو یوګلینا یوګلینا چې دی دا یو سمال ارګانیزم دی د دې نه موږ بوټي ویلې شو نو د دې موږ انیمل ویلې شو ځکه چې په دې کې نه بوټي خصوصیات دي نه بګی دا انیمل خصوصیات دي په دې یوګلینا په دې پکچر کې تاسو سی کوي د دې نه داس یو تار شانتي راغله دې ته موږ وایو پلیزیلا اوس دا پلیزیلا دا ټکی چې دی نو دا سره دا جمع دی د دې کوم سنگل واحد ټکی چې دی هغه ته موږ وایو پلیزیلم نو پلیزیلم دا یو سیس دی اوس دا خبره یاد ساتئ چې کوم ارګانیزم موږ اینو هغه ته موږ یونیسلولر نه وایو اوس هغه لازم چې هغه ته موږ وایو خو دا یوګلینا چې دی دا یونیسلولر دی نو دې مطلب دا دی چې د ژوند ټول ضرورت چې دی نه اوسو پوره کوي دا به صرف او صرف دا یو سیل پوره کوي دا یو سیل چې دی په دې کې دا سیس پکار دی چې دا یو ځینې بل ځای ته مومنټ وکړي په دې کې داسې سیس پکار دی چې دا چې دی خوراک والی په دې کې داسې سیس پکار دی چې په دې یوې خولیه کې په دې خولیه کې داسې یو سیس سیوا شي چې هغه لپاره نقصان دی هغه خپل جسم چې دی لرګي نو دا ټول کارونه چې کیږي نو دا پسې کیږي دا په دې یوې خولیه کې کیږي
نوس د یو بلینې چې کله مومن کوي نو په دې کې تاسو وینئ په دې کې دا یو تار شان دی راغلی چې دی د مونږ وای فلیجیلم او دا چې دی د یو ځینې بل ځای ته حرکت کوي نو دا په دې فلیجیلم باندې کوي په دې دویمی پکچر کې تاسو وینئ دا زموږ سره کلیمیډوموناس دی کلیمیډوموناس چې دی دې ته مونږ چې دی وړکې پلانټ وایو د دې دا شکل تاسو وینئ د وړکې مټر دانې په شان دی هو په دې کې دا خبره ده چې په دې کې د دوه فلیجیلم چې دی دا لګېدلی دي دا نو په دې فلیجیلم باندې چې دی دا دی وژن بل چې د جدي دا حرکت کوي دا زموږ سره پلان ټایپ پلان ودم کز کوي چې دا دا هم صرف د یو سیل نه جوړ دی خو په دې کې چل دا دی چې په دې کې خصوصیت د سره په دې کې خصوصیت د بوټي دی نو زکه ته مونږ وایو چې دا جدي زموږ سره پلان ټایپ ها بیا زموږ سره امیبا دا امیبا نوم دا ټکه چې دی دا به هم تاسو اورېدلې نو امیبا چې دی د ته چې دی مونږ وته وړوکه انیمل چې دی مونږ ته وایو او دا ان د امیبا چې دی دا هم زموږ سره بالکل وړوکی ارګنیزم دی د یوې خولې نه جوړلی په دې امیبا چې د یوې خولې نه جوړلی نو ټول کارونه هم په دې یوې خولې کې کیږي او امیبا باره کې د ټول نه دا خبره یاد ساتئ د ټول نه عامه خبره ټول نه یونیک چې هغه د امیبا د نور ارګنیزم نه چې دی جدا کوي په دې امیبا کې دا خصوصیت دی چې د دې شکل چې دی هغه مستقیم نه د خپل شکل چې دی بدلی نو دا زموږ سره وو یونیسلر ارګنیزم یعنی هغه ارګنیزم چې هغه د یوې خولې نه جوړي نه هغې ته مونږ یونیسلر وایو دا مونږ نه شو لیدی د دې د لیدو لپاره چې دی مونږ مایکروسکوپ استعمالو د دې ټولنه ښه اگزامپل چې دی یو د زموږ سره د یوکلینا کلیمیډوموناس او امیبا په دې کې بیکټیریا او وایرس چې دی هغه هم زموږ سره راځي دا بل ټکی چې دی دا ملټیسلر دی په پیج نمبر 7 باندې د دې په باره کې ډېر زیات سره دی ویلي خو په دې باندې ځان پوه کړئ په دې ملټي کې دا ملټي چې کله مونږ روالو نو د دې ملټي مطلب په پښتو دی لیکم د دې مطلب دی ډیر او د دې سیل مطلب څه شو د دې سیل مطلب دا شو چې دا ډیری خولیې ډیر خولیې مطلب څه شو زه به د یو انسان اگزامپل والم چې زموږ سره یو انسان چې دی تاسو وګورئ ملټي سولدر باره کې دا خبرې یاد ساتئ هغه ژوندی سیز چې هغه تاسو په خپلو سترګو باندې اینئ هغې ته مونږ وایو ملټي سولر وجه څه ده چې دا زموږ سره د ارګنیزم چې دی دا د ډیرو خولیو نه جوړي نو ځکه چې دی مونږ دې ته ملټي سولر ارګنیزم وایو یا زموږ سره چې دی مونږ به یو انیمل چې دی هغه زه تاسو ته راکړم یو انیمل پرس که دا زموږ سره چې دی دا ډاګ دی نو دا ډاګ ته تاسو چې یا پیشو دی یا تاسو سره بل شی دی نو دا مونږ ته ښکاري دا زموږ په سترګو په نظر چې دی مونږ ته راځي نو دا چې دی نو دا زموږ سره څه دي دا ملټي سلولر ارګنیزم دی ملټي سلولر مونږ هغه ته وایو چې هغه د ډېرو خولیو نه جوړي د ډېرو خولیو مطلب څه دی لکه فرض کړه سر نیولې د خپو پورې دا یو پوره ژوندی لیوینګ ارګنیزم دی د دې مثال ما تاسو ته وایي لکه دا یو سیل شو دا چې زموږ سره بل سیل شو دا بل سیل شو دا بل سیل نو دغه شان دي دا یو یو سیل چې دی دا زموږ سره راغون شي او د دې په ریزلټ کې په زموږ سره چې دی یو نوی ارګنیزم چې دی هغه زموږ سره په وجود کې چې دی راځي بل د دې اگزامپل چې زموږ سره دی د هیومنز او د انیملز نه علاوه نه هغه زموږ سره څوک دي هغه دي پلانټس چې کومې ته چې دی مونږ بوټي وایو نو دا بوټي چې دي نو دا هم زموږ سره ملټي سلولر ارګنیزم دی ځکه چې دا د ډېرو خولیو نه جوړ دي نو خوږو ماشومانو دا یاد ساتئ کم ارګنیزم چې د یوې خولې نه جوړي نو هغې ته مونږ یونیسلولر وایو کم ارګنیزم چې دی نه زیاتو خولیو نه جوړي نو هغې ته مونږ ملټي سلولر وایو یونیسلولر چې دی دا مونږ نه شو لیدی ملټي سلولر چې دی دا مونږ اینو یونیسلولر چې دی دا مونږ مایکروسکوپ باندې څه کوو ملټي سلولر څه کول لپاره مایکروسکوپ ضرورت نشته د دې لپاره زموږ سترګې چې دی هغه کافي دي یونیسلولر چې دی دا یو سیل نه جوړي نو دا ټول کارونه لکه څنګه چې زموږ په جسم کې سور کارونه کیږي نو هغه ټول کارونه چې دی د یونیسلولر په یو خولې کې کیږي او ملټي سلولر کې دا خبره ده چې په ملټي سلولر لکه مونږ شو یا زموږ سره انیمل شو یا پلان شو نو هر یو سور کارونه چې په یونیسلولر په یو خولې کې کیږي نو په ملټي سلولر ارګنیزم کې دا ټول کارونه چې دی دا یوې یوې حصې ته چې دی دا ډیوایډ شي لکه زموږ غاښونه چې دی دا خوراک میده کې زموږ میده چې دی په هضمولو کې مدد ورکړي زموږ کولمې چې دی دا خوراک راولي چې دی وینې له ورکړي وینې دا چل کې چې دا اکسیجن دی ځینې بل ځای ته وړي راوړي ګردي چې دی هغه زموږ وینې صفا کوي دماغو باندې چې موږ سوچ کوو نو دا ټول خبرې چې دي دا زموږ دا ټول کارونه زموږ په جسم کې چې دی دا تقسیم شوي دي ملټي سلولر ارګنیزم چې دی دا خبرې دي نو خوږو ماشومانو زه امید کوم به تاسو پوه شوي نور ملګرو سره چې دی ضرور شیر کړئ په دې پسې ورپسې لیکچر چې دی ان شاء الله زه ډېر زر اپلوډ کړم. تھینک یو ډېر مننه.